السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو ڈاکٹر صاحبان و خویند ورونو، زمون استاسو څلورم درس عبارت د عام روغتیا یا پبلک هیلث څخه ده. د دې تعریف ده، د ټولنې هڅې دي، په کې اهداف دي، مسؤلیتونه دي. دې باندې به مونږ او تاسو په دې درس کې بحث کوو. اوس راځو د عام روغتیا تعریف ته. د ناروغیو د مخنیوي، د ژوند د اوږدوالي او دماغي او فزیکی ظرفیتونو د پرمختیا پوهې او مهارت ته، چې د ټولنې د خلکو منظمې هڅې پکې شتون ولري، عام روغتیا ویل کیږي. دلته اوس مهارت دې ته ویل کیږي چې ته باید د خپلې روغتیا په هکله، د ناروغیو د مخنیوي په هکله، د ژوند د اوږدوالي په هکله هم پوهه ترلاسه کړي، او د پوهې تر څنګ باید هغه مهارتونه زده کړي چې څنګه وکولای شي خپل روغتیا وساتي، خپل ژوند ته اوږدوالی وروبخي، او د ناروغیو مخنیوی کړي. په عامه روغتیا کې د ټولنې د هڅې شتون څه مفهوم لري؟ هغه عبارت دی له یو، د چاپیریال پاکوالی. په دې معنا چې عام وګړي به د روغتیا د سکتور سره د چاپیریال په پاکوالی کې برخه اخلي، د انتان د خپرېدو په مخنیوي کې به ورسره مرسته کوي، د شخصي حفظ الصحې یا پرسونل هایجین په اړه به خپل ځان پوهیږي، او د نورو خلکو د پوهې د سطحې په لوړوالي کې به برخه اخلي. په وخت د تشخیص، تداوی او درملنې په موخه ټولنه کې د نرسنګ او طبي خدماتو تنظیمول دا به کار به کوي، تر څو د روغتیا سره مرسته شوي وي، او د روغتیا د سکتور سره مرسته شوي وي چې خلک د ناروغیو څخه خوندي وساتل شي. په ټولنه کې د عامه روغتیا اهداف څه هدف لپاره عامه روغتیا رامنځته شوې ده، په هغې باندې بحث کوو. د ناروغیو د خپرېدو او اپیډمي د رامنځته کېدو څخه مخنیوی. عامه روغتیا یعنی په دې معنا چې د صحت سکتور او عام خلک یا عام وګړي چې سره یو ځای شي او عامه روغتیا ترې رامنځته کېږي او په مشترکه به کار کوي، د دوی د رامنځته کېدلو هدف، یعنی د عامې روغتیا د رامنځته کېدلو هدف دا دی چې تر څو پورې ناروغیو خپرېدو مخنیوی وشي او د اپیډمي د رامنځته کېدو څخه مخنیوی وشي. د چاپیریال د خطراتو څخه د انسان ساتنه. په چاپیریال کې چې د انسان صحت او روغتیا ته کوم خطرات دي، هغې نه باید انسان وساتل شي. د جروحاتو او زخمونو څخه مخنیوی، یعنی باید عامه روغتیا کوشش وکړي چې خپل ټولنې لپاره داسې کار وکړي چې د کوم جروحات او زخمونه، جنگونه او جنجالونه چې رامنځته کیږي، د دینه باید په مخنیوي کې مرسته او کومک کوي. څلورم، په ټولنو کې د سمو عادتونو هڅول او وده ورکول. چې ښه مثال هم دا اوس ده چې د مونږ خلک کورونا سره عادت نه دي. کورونا یوه نوې ناروغي ده. د کورونا نه د ځان ساتنې په هکله که خلکو هڅول، دا په عامه روغتیا کې چې څوک کار کوي دا د دوی وظیفه ده، او دا د عامه روغتیا هدف ده چې باید خلک دې ته وهڅول شي چې څنګه خپله پوزه د ماسک په واسطه، د خپل دسمال په واسطه پټه کړي، څنګه خپل لاسونه پرې مینځي، او همدارنګه څنګه د خپل په منځ کې واټن یا فاصله وساتي تر څو پورې په دغې وژونکې ناروغۍ باندې اخته نه شي. ناورینونو ته مناسب غبرګون او بیړنیو حالاتو کې د ټولنو سره مرسته کول. دزاسترونه رامنځته کیږي، ناورین رامنځته کیږي، په یو ځای کې سیلاب راځي، شدید بارانونه کیږي، دا
د عامه روغتیا هدف ده چې د دغه ټولنو سره به دوی په مناسب وخت کې مرسته کوي. د روغتیایي خدماتو د کیفیت او با کیفیت خدماتو ته د خلکو د لاسرسي ډاډمن کول. د عامه روغتیا یو هدف دا ده ترڅو خلکو ته کوالټي سرویسز آماده شي، با کیفیت خدمات، او د همدغه کوالټي سرویسز د آماده کولو ترڅنګ باید د ټولنې خلکو ورته اکسس یا لاسرسی ولري. د دې نه باید دا عامه روغتیا ځان ډاډمن کی، باید ځان اطمینانی کی چې خلک د با کیفیت خدماتو څخه برخوردار دي، لاسرسی ورته لري، او خدمات چې دوی ته وړاندې کیږي با کیفیت یا کوالټي سرویسز ورته وړاندې کیږي. اوس د عامه روغتیا مسؤلیتونه یا وظایف چې دي، یو د صحي قوانینو واکمنول او پلي کول. کوم قوانین چې د صحت عامه لخوانه جوړیږي د هغه قوانینو واکمن کول او پلي یا تطبیق کول. دوه د روغتیایي خدماتو د وړاندې کولو لپاره د اړیکو ټینګول تر څو پورې چې خلکو ته درست او سم صحي خدمات ورسیږي. نو د عامه روغتیا یو مسؤلیت دا ده چې د کومک کوونکو هیوادونو او کومک کوونکو ادارو سره به اړیکې یا خپل کمیونیکیشن قوي کوي تر څو پورې ښې با کیفیت مرستې ترلاسه کړي. درې د با استعداد روغتیایي کارکوونکو د موجودیت یقیني کول. په دې معنا چې دا د عامه روغتیا یو مسؤلیت ده چې په صحي مراکزو کې باید چې کوالیفاید او با استعداد روغتیایي کارکوونکي ولري او د دې نه باید ځان یقیني کړي. د کاري نتایجو ارزول. کار کیږي په اداره کې د دغه کارونو د ترسره کولو او د دې ترسره کونې سم او پکې کمی پیدا کول. د دې لپاره باید عامه روغتیا ارزونه وکړي، ایوالویشن وکړي تر څو پورې پوه شي چې په کوم ځای کې نیمګړتیا ده او په کوم ځای کې کار پرمخ تللی. لومړني روغتیایي پاملرنې یا پرایمری هیلت کیر دا داسې تعریفو چې لومړني صحي یا روغتیایي پاملرنې یا لومړني روغتیایي خدمات د هغه اساسي پاملرنو څخه عبارت دي چې د یوې ټولنې وګړي او کورنۍ ورته په خپل ګډون سره داسې لاسرسی ولري چې ورته د منلو او اخیستلو وړ وي. دا د پرایمری هیلت کیر تعریف ده چې عبارت د هغه صحي خدماتو څخه دي چې د ټولنې خلک به او کورنۍ به ورته داسې لاسرسی ولري، داسې پکې ګډون وکړي چې هم دوی ورته لاسرسی یا اکسس ولري، هم ورته دغه صحي خدمات اکسپټیبل یا د منلو وړ وي، او هم باید د اخیستلو وړ یا افورډیبل وي. اوس د لومړنۍ روغتیایي خدماتو اجزا یا المنټس څه شی دي؟ یو تغذیه، د چکلو پاکې اوبه او حفظ الصحه ده. دوه د مور او ماشوم روغتیا. درې معافیت ورکونه یا ایمونایزیشن. څلور د ساري یا لېږدیدونکو ناروغیو تداوي او کنټرول یا کمیونیکیبل ډیزیزز کنټرول اینډ ټریټمنټ. پنځه د رواني ناروغیو کنټرول. شپږ د ناروغیو د مخنیوي او کنټرول په حق له روغتیایي زده کړې یا هیلت ایجوکیشن. اووه د اساسي درملو تهیه کول یا ایزنشل ډرګز پریپریشن. اتم معلولیت او فزیکی بیارغونه. دغه اته اجزا دي د پرایمری هیلت کیر چې موږ او تاسو په تیرو درسونو کې هم ویلي وو چې دا اته اجزا کیدلی شي چې د وخت په تیریدو سره یا زیاتې شي او یا پکې په همدغې اته اجزاو کې تشریح بښنه غواړم ضرورت پکې پیدا کیږي. په همدې اته اجزاو کې یو جز سره بل څه اضافه کیږي، یعنی دا اته اجزا د پرایمری هیلت کیر چې دي دا منون کې دي تغییر دي.
د څلورم درس پای پنځم درس به ان شاء الله تاسو سره په خپل وخت کې شریک شي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.